د مدني ټولنو یو شمېر فعالان او ښځینه فعالان له حکومت غواړي چې د سولې په پروسه کې رول ورکړي شي او نظرونه باید په پام کې ونیول شي. د مدني ټولنو د ښځو سیمه ییزې شبکې او د ښځو د غوښتنې کاري ډله د حکومت لخوا خلکو سره د سولې د غونډو د جزئیاتو په شریکولو ټینګار کوي او په یاد پروسه کې خپل فعال حضور غواړي. د دغه کاري ډلې یوې غړې حمیرا ثاقب د شنبې په ورځ سوله د خلکو د مشارکت د ارزښتونو په خوندیتوب سره په نوم جوړ شوې غونډې ته ګډې اعلامیه کې وویل چې د سولې پروسه کې د خلکو د رښتونو استازو او مدني ټولنو په ځانګړي ډول د ښځو د کمزوره نقش د مدني ټولنو ښځو او بشري حقونو د فعالانو د اندېښنې وړ موضوع ده. جامعه مدنی و زنان افغانستان خواهان صلح پایدار، عدالت محور و با عزت هستند که در آن حقوق و آزادی های اساسی احترام شود. دستاورت های 1.5 دهه گذشته حفظ گردد و نهادهای مدنی مورد حمایت قرار گیرند. با توجه به این که در پیش نشست های صلح مذاکرات نماینده نهادهای جامعه مدنی و زنان حضوری فعال و معنادار نداشتند و هیچ گونه معاملاتی با آنان شریک ساختن نشده است، بنابراین عدم حضور نمایندگان واقعی مردم و نمایندگان جامعه مدنی مخصوصا زنان و یا ضعیف بودن نقش آنها در پروسه صلح از نگرانی های جدی جامعه مدنی، زنان و فعالان حقوق بشر است. دغه مدنی فعالان وایي چې د سولې پر راتګ سر خوښ دي، خو ویره لري چې د تیرو کلونو راسته راوړنې ځای نه شي او د سولې په موافقه کې د مدني فعالانو له کړنو ملاتړ وشي. چگونه صلحی باشه؟ یک صلحی باشه که واقعی باشه، عدالت محور باشه، فراگیر باشه، سرتاسری باشه و همه شمول باشه. خاص ما چنین صلحی است، با وجودی که حرف ها و صحبت هاست که نیروهای بین المللی از افغانستان خارج میشه و نگرانی دیگه هم هست که شاید کمک ها کم شود، کمک های حمایت های بین المللی کم شود. ای خاطر یعنی در کل ما با عنوان نهادهای جامعه مدنی طرفدار صلح هستیم، طرفدار یک صلح عدالت محور هستیم، ولی نگرانی ها هم داریم. رئیس جمهور یک بسته بسیار جالب را که بدون قید شرط بر طالبان پیشنهاد کرد و بس طالبان خواست که شما بدون هیچ قید شرط میتونین بیاین با ما بشینین مذاکره کنین و ما صلح که در او هیچ گاهی هیچ پیش زمینه مطرح نیست ما با شما میکنیم. و آتش بسی که درید سید فطر بود، یعنی امروزه موقف هایی که از طرف هر ریاست جمهوری و رئیس جمهور بسیار برش پابندی نشان داده میشه، اکثرش دیده میشه که موقف های بیشترش انتخاباتی است، خصوصا دیروز و پریروز که سر ماده 14 قانون انتخابات که نوبس کرده و ما یک نشست داشتیم که دو تغییر و تعدیل و انتخاب کمیشنر است که ماده را کاملا اینا یک ماده دولتی ساختن. د خوځو د غوښتنې د کمیټې مسؤل زرقا یفتلی په دغه ناسته کې له حکومت، نړیوالې ټولنې او د جګړې لښکې لخوا وغوښتل چې د سولې په خبرو کې د خوځو لاسته راوړنې خوندي پاتې شي او د امتیاز ترلاسه کولو په هدف پرې معامله ونه شي. دا څرګندونې داسې مهال مطرح کیږي چې په دې وروستیو کې د سولې خبرې اترې تر بر هر وخت زیاتې تودې شوې او د افغان حکومت تر څنګ د سیمې او نړۍ یو شمېر هیوادونه په دې برخه کې خپلې هڅې کوي. دا نومړی ځل نه ده چې په افغانستان کې د ښځو چارو فعالانې د سولې په پروسه کې دوی د کمرنګه ونډې په اړه اندېښنه څرګندوي او په دې برخې د خپل رول د زیاتېدو غوښتونکي دي، بلکې له دې وړاندې هم ورته اندېښنې ښودل شوي دي. د افغانستان مدني ټولنې او ښځې فعالانې ټینګار کوي چې د افغانستان د 1.5 لسیزې لاسته راوړنې تضمین د صلح مذاکرات کې د مدني ټولنې او ښځو په فعال حضور او تصمیم نیولو سره شونې ده. با توجه به اینکه در پیش نشست های صلح مذاکرات